که یو وخته په سعودي عربستان کې د وبا نه د متاثره کسانو په لیست کې او په تعداد کې اضافه کیږي، نو بل اړخ ته یو ډیر د خوشحالۍ خبر دا هم دی چې د سعودي عربستان حکومت ویلي دی چې ډیر زر به د 2020 حج په اړه باندې اعلان وکړي او حتمی فیصله به وکړي. د سعودي عرب د حج وزارت ویلي دی چې په حرم شریف کې د صفایي کار تقریبا په ختمېدو دی او هغه لارې چې حاجان او لمونځ کوونکي پرې مسجد الحرام ته داخلیږي، په دغه ټولو لارو باندې د سکیننګ دروازې لګول شوي دي چې په دغه لارو باندې هر یو کس راننوځي، نو د وبا نه د وهل شوو کسانو پیژنګلو به پکې اسانه وي. د دې نه وړاندې هم داسې اوازې وي چې د سعودي عربستان حکومت په 14 رمضان المبارک باندې د حج کولو یا نه کولو فیصله کوي، خو په 14 روژه باندې هم د هغې هیڅ معلومات نشو. بل اړخ ته انډونیشیا هم خبر ورکړی دی چې په جده کې د انډونیشیا کونسلیټ جنرل هم د حج او عمرې معلومات لپاره د سعودي چارواکو سره په بیا بیا رابطه کې دی او دا توقع کیږي چې په دې اړه باندې به ډیر زر تر زره فیصله وشي. د یادولو وړ ده چې په سعودي عربستان کې مسجدونه، حرم شریف، بیت الله شریف او نور کاروباري ځایونه هم د وبا له لاسه بند کړي شوي وو، خو بیا هم څو ورځې وړاندې مسجد حرام او مسجد نبوي د منګزارو لپاره خلاص کړي شو، خو په دې شرط باندې چې هغوی به څه احتیاطي تدابیر خپلوي او د هغې نه وروسته کولی شي چې مسجد نبوي او مسجد الحرام ته داخل شي. په هغه کې دا هم و چې له کور نه بزان سره جنماز راوړي او په مسجد کې بعد جمعات په قران شریفونو باندې سبق نه وایي او په دغه باندې هم پابندي لګولې و. دوستانو دا خبر تر همدې ځایه وړې ربننه کوم چې د ویډیو تر اخره بر سره ملتیا وکړه. مهرباني وکړئ در سره لایک کړئ او له نورو خسته ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.